أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر دو خبري دي بكي كم چې خرچه کوي تاسو وما انفقتم سچ تاسو خرچه کوي مخکې ټولې خبرې په دې تیرې شولې چې د الله لاره کې خرچه وکي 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 دې منې خبره لاړه که نه توجه به ماتئ خبره ټوله په دې منې وه چې الله لاره کې ولګوئ ولګوئ ورکئ ورکئ د الله لارې ما تاسو ته هم خولې وي. الله وایي تاسو چې کوم د الله په لاره کې سي شی لګوئ یو او نظرتم من نظرین یا تاسو نظر کوئ نو مونږ ورته پښتو کې څه شی وایو منخ څه شی ورته وایو منخ پښتو کې ورته څه شی وایو منخ هلکه وایي منخ مې کړ دی او منت اردو کې ورته منت منوتی وایي څه شی ورته وایي منت منوتی. نو تاسو کوم منخ کوئ نو خبره دا ده فإن الله يعلمه الله پاک په هغې منې پوه دی الله پاک په هغې منې پوه دی. اوس خبره دا ده چې تاسو چې کوم د الله په لاره کې لګوئ هم هغه الله پرې پوه دی او کوم تاسو منخ کوئ هم پرې الله پوه دی. منخ کې اوس چې مثال په طور باندې کوم د الله لاره کې ورکوئ مطلب دا چې الله لارې خو تاسو ته ما خولي وو که نه چې الله خیراتي ورکوئ مطلب مدرسه کې جومات کې دارنګه غریبانانو من رشته دارو من دا ټول د الله لارې دي ټیک شوه. الله وایي په دې زه پوه یم او کوم چې منخ کوئ تاسو الله وایي دې منې هم زه پوه یم. نو منخ دا دی چې نظر باره کې دا خبره ده چې النظر عبادت منخ چې دی شی دی عبادت دی والعبادت لغیر الله عبادت د الله نه علاوه بل چاته کول دا شرک دی او کفر دی کفر دی او شرک دی. لکه مطلب دا دی چې منخ به په دې منې نه کوي لکه پخوا به چې خلقو منخ کوو که زما دا کار وشو نو پلانکي بابا له پیادل زما سرتوره سر به زما باباګان مې پراټي اګه اوس الحمدلله هغه شی ختم شوی دی دا منخ دې نشتی دا منخ هم نشته زموږ په علاقه کې منې بل شانې منختونه دي تاسو چې واوره جو حیران به شئ داسې منخ کوي که چېرته دا پلانکي زوی وشو نو زه به د اوو کورونو چړ غواړم څه شی به غواړم چړ به غواړم نو وو په ځای باندې د پنځلسو بیا وغواړي که نه ولاړې روژې به نیسم لکه دا اوس خبره ده ولاړې روجي بنې یو کال به دې بل چا جامع غوندم نو زه به جدا سي نظر وکم زه که زما چېرته ما مثال په طور باندې ما له بیا نن خوب راغی نو زه به دوه کاله پردی ډوډۍ خورم او پردی جامع به غوندم او پردی ګاډي کې به ګرځم زه به وکم زه داسې ما له درې راکې څوک که نه زه به ومه دا وکم زه درې ه ما منخ کړ زه به منخ وکړم که نن ما له خوب راغی فرض کړه زه اوده شوم دا هم یو دغه دی که نه زه به پنځه کاله پردی جامع غوندم تاسو ما له جوړوئ بیا که نه پنځه کاله به زه پردی زما جیب کې خپلې پیسې به نه لګوم خلقو پیسې به لګوم چې راکوئ ما لکن چې لګوم دا اوس خبره ده پردی سنګان نه خیراتي کېږي چې پردی جامع به غوندم پردی دغه به کوم دا نظر چې دی عبادت دی داسې نظر به کوي یو سړی زه به روجې نیسم عبادت دی زه به پنځوس رکاته شل رکاته دیرش رکاته مونځ کوم عبادت دی زه به مطلب نفلونه کوم عبادت دی زه به مطلب دا دی چې حج لازم عبادت دی زه به عمره کوم عبادت دی زه به میخه تلاوت کوم عبادت دی میخه به خیراتي ورکوم عبادت دی ادارنګ چاله غریبانو له بل وټه ورکوم عبادت دی تبلیغ له زم عبادت دی دا ټول عبادت دی عبادت چې دی کوا تهجد به کوم عبادت دی
ټیک شو دا کوا خدا خو نه چې نظر جواب جواب مطلب دا چې پردې کپڑے غوندم او ولاړې روزي بنیس عبادت کې ځان نسی چې نشي جوړولې عبادت کې بیا ځان نظر چې دا سکومې دا پر کول وړي چې دا خبره چې پړه چې یو کس وځي حج دا زه به حج کوم اوس یو غریب سړي دا چې د غو کو پوه شه دا وست نه رسی نو چې حج عمر کوی دا په دې منته کې خبره دا ده کنه چ ار سړی په خپل ځان باندې علم حضوری دی نظر ویلې کیږي دی ته چې پتا من یو شی دی الله طرف نه نو تا ځان من کی خدا تا من تهجد نو خو تا وې کدا کارو شو زه تهجد کوم سپکې کنه نظر ویلې کیږي دی ته چې عبادت تا من الله نو یخه تا من روزه د رمضان نه علاوه بل نور روزه نه وي چې ته وایې چې زه میاشت روزه نیسم دوه میاشتې به روزه نیسم تا ځان من کی خدای ولې دی خدای تا ته پته چې نن سبا په شپږ لا ګروپ حج کیږي ولې دی کو اوس پوه شو اوس به کې څنګه نظر واجب نظر واجب واجب ها مریسه دا یو خبره دا خدا خو مساله وکنه زمون خلکو په خوا دا آیات استعمالو په نظر کې څوک په نظر شي او واه نن په پاتې نام نظر دا دغه زمون خلکو باندې چې څوک په نظر شو هغه به ما انفقتو من نفقتنا او نظر او نظرتو من نظر انه دا آیات بې د نظر څوک ما شوم نظر شونه هغه لپاره چوف پکاو خو به حال آیات ته الله به غوږ خوږي خوږي خو به حال دینه مراد نظر دی اوس نظر دا سمره نظرونه چې دی عبادت دا صرف الله لپاره دی دین علاوه سمره دربارونه دی مزارونه دی هغه منی خلق صادری پیسې روپۍ قیسې او پولاګان یو د شابه شریف دی کده دی الله علی حجویری دروار دربار په پي منی وینځي دا سي الله پاک خ تعلیم افتا خلق دی لیکن تو ورته سوچ وکا نو دا ټول چې دی دا حرام دی دا شرک دی دا حرام دی دا شرک دی لہذا په خپل بم دا سکار نه کوي بل سره چې کین دا سکار کې شامل کېنا او نظر تم من نظرین فان الله يعلم سي نظر دی کړو عبادت ته تا ته به اجر ملایويږي ثواب به ته ملایويږي تا وی امتحان کې پاس شومه نو زبا مطلب دا دی چې 50 طالبان من ډوړی خرمه تا وی امتحان کې پاس شوم ډوړی به طالبان من خرم سي د اخرى امتحان کې پاس شوم 10 روپیه به ورکوم سید ورکا ولیکن نور زیاتی دا ځان نه قصې په گنشته هم دا تاسو کې خبر وکړي چې پردې جامع او دا فضل بکواس دی فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار الله وي دي ظالمان و مددگار بنوي ظالم سره مطلب دا دی چې مدد و نکړي شي مطلب دنیا کې خود ظالم ملګرتیاګان ډېرې زیاتی کنه ځکه د ظالم ملګرتیا ډېرې چې ظالم سره پیسې ظالم د خپل علاقې خبره وکم ظالم سره ګاړې ظالم سره پیسې ظالم سره مطلب دا دی قصې خلق دی خپل يرنه یاد سلالش نه هغه سره ملګرتیا کوي او تعاون ورسره کوي لیکن قیامت کې خو به دا شی نه چلی کنه حفاتن عراتن غرلا ټول نه به ګاډی نه به بنگلی ټول به بربنی دا بیا دل بر رواني بیا بیا ظالم مدد نه کوي ها ان تب دو صدقات دا ور سره وم ان تب دو صدقات فنعم ما هي دي ته اوس وکړه دا راسته دا آیات شو دا د پسانو ښه ده ها یو آیات دي شي ټیک شو دا توجه ټول مزه یو کس بلار شي او ټول د غرادن دي بس کینې نو خجی اوس ورته وکړه کی دی دا پرونی آیات درته بیا وم لکه مقصد دا دی الشيطان شيطان يعدكم يريتاسو الفقر د غریبینا والله اګنور کینه تاسو کینه الله لګند دکی الشيطان شيطان يعدكم يريتاسو الفقر د غریبینا ويامركم او حكم کی تاسو تا ويامركم او حكم کی تاسو تا سشمنی بالفحشائب شمتيا مني والله الله تعالى يعدكم وعدك ايتا السلام مغفرة دبخني منه دخبل طرفنا وفضلا او دو زياتي زياتي كول دمال وفضلا زياتوال دمال وفضلا او زياتوال دمال والله الله تعالى واسع فراخ فضل والد عليم هو دي يوتي الحكمة ورکی الحکمت پو د قران او حدیث پو د دین پو د قران او د حدیث مَن یشاء چاته چخو خشی و مَن یؤتا د دې معنی ما تاسو کړی و و مَن یؤتا چاته چ ورکړې شو الحکمت پو د دین
فقد اودیا بقی بس فقط بس یقینا اودیا ورکړی شو د تا خیرن کثیر ډیر خیر وما یذکرو نزیات ناخلی الا مگر اولو الالباب دا عقل والا خوندان دا عقل صفا عقل والا وما انفقتم وما منا واغا انفقتم چه خرچه کوئی تاسو دا اللہ پلا رکی من نفقت انس خرچا چه خرچه کوئی تاسو دا اللہ پلا رکی انس خرچه کول مانا دا چه کم لگوئی تاسو دا اللہ پلا رکی اللہ پلا رکی تاسو کم شے لگوئی او نظرتم یا تاسو منی منخ کوئی من نظر انسد منخا یعنی تاسو یا منخ کوئی او یا خرچه کوئی نو سی چل کی گی فإن الله پس یقینا اللہ تعالی یعلمه پود پاغی منی وما للظالمین او نشتے دے ظالمان دے پارا من انسوار سمددگار خبر من پوش ہوئے گنا اے بیا ورتا کوئی کی دے وما انفقتم او سچ خرچه کوئی تاسو من نفقت د خرچینا وما او هغه انفقتم چې تاسو خرچه کوئ من نفقت سخرچینا یا سخرچه کول او نظرتم یا منخ کوئ تاسو من نظر سمنخ فإن الله بس یقینا الله تعالی یعلمه پوه دی په هغې منی وما للظالمین او نشته د ظالمانو دپاره من انصار څوک مددگار څه مددگار وما انفقتم او سچ خرچه کوئ تاسو من نفقت د خرچینا او نظرتم یا منخ کوئ تاسو من نظر سمنخ فإن الله پس یقینا الله تعالی یعلمه پوه دی په هغې منی وما للظالمین او نشته ظالمانو دپاره من انصار سمددگار اللهم وفقنا لما تحب.